سلام افغانستان جوړ په خیر تازه تکړه کابل کې یو دلته د مکوریانو کونه په سیمه کې دلته یو پارک دی چې ډیر زیات مشهور هم دی نو دلته د یو برګر والا ترڅنګ سکریم هم خرڅوي ډیر زیات مشهور دی 15 کال کاری تجربه لري دلته ګڼ شمیر ځوانان راځي د خوند لپاره یوازې برګر او سکریم د لپاره چې د خپل فامیلونو هم راولي نو ترپای شیبو پورې زموږ پرونه ترپای شیبو پورې ډیره مینه وګوریا او ترڅنګ د دې بند د دې باغ د دې پارک کولاوي هم وګوري زموږ سره پاتې شئ د مکرویانو کونه پارک کې دوستانو دلته یو برګر والا دی ترڅنګ سکریم پروش هم دی چې ډیر زیات مشهور هم دی تاسو ګورئ چې د غرور برګر خپل هیوادوالو لپاره جوړوي نو مشتریان هم تاسو ګورئ چې مخامخ راځي او ضرور ډیر خسته برګر هم جوړوي تاسو کلیپونه وګورئ او خوان ترې واخلئ دلته ګوره چې د برګر د تیارېدو لپاره زموږ اساسي وطني کې چالو دلته تیاریږي بیا نو د برګر لپاره په برګر کې استعمالیږي تاسو ګورئ مشتریانو لپاره دغه استاد برګر په پچی کې دی او خپل هیوادوال ته رسوي ترڅنګ مرچک مساله او چکنی هم دا استاد برګر جوړوي کچالو او هګۍ چپس غوخه هم پکې اچوي مالګا مسالا چې دا برګر نو د مکرویانو کونه کې ډیر مشهور دی استاد وی چې دا زمونږ وطني خپل د لاس تجربه ده وطني برګر دی کیچپ کیچپ او چکنی نو ډیر شمیر هیوادوالو سره شنه دي ښه استاد جانه وطني برګر تاسو جوړوي څو کاله کېږي دلته کار کوي دلته یو 15 کاله کېږي چې مونږ کار کوو 15 کاله کېږي ها یعنی 15 کاله تجربه لري 15 کاله تجربه مونږ سره شته او دلته د مګران ته د ډېر مشهور ده مونږ برګر ښه لکه دا اوس به کې چې واشه لاګي تر څنګ غوخه غوخه ده او ډوډۍ ده اوس چپس لکه پخا شي بیا دلته واچو ما خا یعنی چپس رشي هم نشي لکنه وا وا یعنی تیار سره شوی چپس دي کنه پخ شوی خا اډر سومره کسان در کړی سومره موږ د برګر جوړ کا دا دوا دانه دا دوا دانه لکه ډیر هم راضی کنه بیروبار رشي کنه راشم اوس خو د قرنټین دا هغه دا کله چې دا مریضانه او جنجرونه خلاص شي د خلک ډیر راځي ډیر لږ ځایونه راځي لکه شراکاریا او شراک تلای او داسې ډیر لږ ځایونه مونږ د مشتریان راځي استاد اټکل درته کیږي چې د کورونا نمخ کې قرنټین نمخ کې د ورځې مسودانه برګر وستل کېده شي وسو عادت سو تر زره پورې کیږي زرو پور یعنی معلومه دی نه چې دلته مشتریان ډیر زیات راځي او غرمه کې ډیر راځي مازیګر کې دلته غرمه هم راځي او مازیګر هم خو ډیر مازیګر راځي ښه ډیر مازیګر راځي ډیر مننه ښه تاسو دغه برګر ګورئ چې پیک کوي او هیوادوال دلته یعنی کور ته هم وړلی شي ګورئ استاد جوړ کړل ښایسته او دا یې پیک کړو په شاپر کې ورته اچوي دینو کولای شي چې
کورتویسی او لوش جانکی تاسو ګورئ چې دغه استاد هګۍ منظم کوي، یعنی جوش کړي هګۍ دا هم په برګر کې استفاده کوي او هیوادوالو غوښتنه ده. او دا د چپس پخولو ماشین دی او تاسو ګورئ چې دی کې په دې دوه خانو کې چې دی چپس پخیږي، دا نو وزن هم لري، دې بله خانه کې نشته دی، یوازې یعنی غوړی پکې دی. او په دې بله خانه کې نو ګورئ چې چپس راچوي بیا نو برګر لپاره مده کیږي. تاسو دلته ګورئ دغه ځوانان چې ماشاءالله راغون شوي دی، پارک دی او دلته ایسکریم راغسته نو سپه خوند خوند خوري. تاسو ګورئ ځوانان لګیا دي نو دوستانو د ایسکریم برخه ده. ګورئ چې دلته نو مشتریان راځي ایسکریم لپاره، ماشومان ګورئ ماشاءالله چې رش هم پی دی. نو زه به نږدې نه ورځم، ګورم چې ایسکریم څنګه دی، خوند کوي او که نه. ګورئ دا استاد ایسکریم خپلو هیوادوالو ته تیاروي او د دې ایسکریم هم د کابل ایسکریم ماشاءالله ډیر مشهور دی. تاسو ته خو ښه پته لګیږي نو معلومات هم تاسو ته شته دی. ښه استاد جان، دې کې چه چه اچوي؟ دې کې اوبه اچوو، بوره اچوو، شیدې واچوو، وطني شیدې. ښه وطني شیدې او اوبه سره بادام پسته چارمغز دا پکې نه اچوي؟ ښه ښه، یعنې دا هم پکې اچوي. تاسو ګورئ رښتیا هم چې ډېر خوندور ایسکریم دی. نو همدغې زه دپاره یوازې برګر او ایسکریم خوړو لپاره دې پارک ته ډېر خلک راځي او دلته د برګر چې دلته ډېر مشهور دی او خپل پامیلونو سره هم راځي او برګر خوري. تاسو د پارک کلا ګورئ، د دې بڼ چې ماشاءالله ډېر ښایسته شنه شنه ځایونه پکې دي او هیوادوال مو یوازې دلته نو د چکر دپاره تفریح لپاره راځي. دې پارک کې ګورئ چې دغه ماشومان دلته راغلي دي، خپله ساتیري کوي، خپل فامیلونو سره راغلي دي او خپله ساتیري کوي. دوستانو تاسو دې پارک کې ګورئ چې ځوانان بېلابېلې لوبې هم کوي. مخامخ یو ګیم لګېدلی دی او دې خوا وګورئ چې ځوانان مو د کرکټ په لوبه باندې بوخت دي. د کرکټ د افغانستان مشهوره لوبه ده. Yeah.
تاسو دغه ځوانان ګورئ چې دلته دې پارک ته تفریح لپاره راځي، خپل ملګرو دپاره یو څه ناڅه خوري هم او خپل ساعت تېروي. نو ځوانان ګورئ ماشاءالله چې ښه بېغمه ناست دي. راغلاست قدمه دوستانو افغانستان چینل سبسکرایب کړئ، ګمبرینی خان کې کاږئ او د نورو په زړه پورو راتلونکو ویډیوګانو نه خوند واخلئ. تر بیا چې ستاسو په درنښت وړ کیسه لرو، تاسو په سختندله ربان سپارو چې تاسو یې خاطیات برلی اوسئ. د سولري سوکاله در پاتې افغانستان په هیله. الله عمر، خدای په امان.